زما عزت مندو مشایخ عظامو طلبای کرامو او نور د توحید او د سنت پتنګانو رونو وخت مختصر دی زمانه مخکې به مشایخو د موقع او د محل مناسب بیانونه کړي زه صرف یو څو گزارشونه کوم د دې مرګرو د حکم مطابق زما عزتمندو دې دنیا ته الله رب العزت موږ د لږ وخت دپاره رالیږلي وو او کله چې هغه زموږ عمر پوره شي نو بیا زموږ د آخرت طرف ته تشکیل دی دا داسې بدیهي او ښکاره خبره ده فارسی کې وایي عیان را چې بیان چې یو ښکاره خبره وي نو د هغې به څه بیان وکړي خو یو لوی دلیل په دې باندې دا دی چې زموږ سردار محمد مصطفی مجتبی صلی الله علیه وسلم د دې فانی دنیا نه آخرت او برزخ او جنت ته تشریف وړی دی کله چې هغې وفات شوي وو نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په مسجد نبوي کې یو خطبه ویلې وه او ټولو صحابه کرامو د هغه سره دا خبره منلې وه هغې فرمایلي وو من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات که څوک د محمد رسول الله عبادت کوي نو هغې د دنیا نه تشریف یوړو ومن کان یعبد الله فإن الله حی لا یموت او څوک چې د الله بندګي کوي نو هغه همیشه دپاره ژوندی دی مرګ او زوال او فنا پې نه راځي بیا د سورې آل عمران آیات او د سورې زمر دو آیاتونه ولوستل بس دغه خبره زموږ او ستاسو دپاره تسلي ده چې هغې لاړ نو د هغې نه بعد محدثین مفسرین او دارنګې فقهای کرام او زموږ لوی لوی مشایخ اعظام هغه هم د دې دنیا نه تللي دي او دا قحط الرجال دی او دغه سلسله کې زموږ ورور حضرت شیخ ابو سعید هم د دې دنیا نه لاړ د آخرت په طرف باندې دی موږ ته د خپل والد محترم شیخ التفسیر شیخ القرآن او شیخ الحدیث مولانا عبدالسلام نور الله مرقده غم بیا تازه کو خو موږ به څه کوو صبر به کوو استقامت به کوو او د توحید او د سنت د خدمت دپاره به ملا وتړو د قرآن او د حدیث د اشاعت دپاره به ملا وتړو دغه یو څو ګزارشاتو زما د ټولو ملګرو او د ټولو علماو نه دا درخواست دی چې زموږ د مشرانو کمیشنو د قرآن او د حدیث خدمت د دین خدمت دا به مخ په ترقۍ بیو زموږ قائد محترم مولانا احمد طیب مدظل العالیه په کور نو بهر ملک ته تللی دی نو زه فقیر او زما دا ملګري زموږ خپل هم زړه دا غوښتله او د هغه نمایندګي هم کوو امید دی چې زما رونو او زما د ملګرو ته دا نمایندګي قبوله شي الله دې زموږ د ټولو مشایخ قبرونه منور کړي او دا مرحوم ورور چې په دې سفر لاړ الله دې د دهلی سفر آسان کړي او الله دې ولا په خپل جوار رحمت کې ځای ورکړي آمین ثم آمین واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.